الله الرحمن الرحيم زه فرمان مروات ارماني صاحب احمدزی خبرې کوم 8/2/2022 ما کوروالا د ما زوم خیرګل ماجر والد خیل محمد ماجر د قتل کړی و چې سیک نه پړه چینار سپینه سګه زراغونه دي او موجوده حالې پیتاوي کلا سکندر کلا ده نورنګ تانه نورنګ نو ما بچی مرور ناسته وه ما کوروالې ته دای کور ته ورګټسلی ده بچی مې کور چې و دا د غوښ ته موبایل نیولی ده اما نام اخسته بچو په مخ چمه چې دای نه ماته مپلا اجازه تر کړه د ما سره د خپل حفظ لاړه سي اکه به لاړه نسی بیا دا ماته سخري اجازه تر دا بیا زده نقصان کوم نو ما کورواله او ته ویل دي چې دا خبر ز تا سره نه منه او تا تر سخري اجازه درې ز دا خبر تا سره نه منه و خیر ګل ماجر چې کومه دا بچي بچانو د خپل مې کومه کې دوه ولول وسره یو ډزې پکړای دا دوه مډزې پکړای دا بچي مې ونه په ورسمل سره دوه ویل چې په لاس په لګي لا بچیر ته لګیا به دا خپل اخت ته پوکې خو کیسې چې لکه لحاظ زه بے ګناه وختل پاټ تاریخ پولیس ته ما خپله گرفتاری ورکړه او په ستاره تاریخ باندې ما رهایی پسې ما بل بچی ما پسې خپله راغلل ټاون ته ففنجا صاحب لکې مر وته او لکې جیل نه زه رهاسل چې دا کوم اشتهاري ده مفرور ده خونکار قاتل ده دا ډېر انتهایي خطرناک ته په ټلیفونانو باندې دم کیا نه کوي چې ما تاڼې ته درخواست ورکړی ده چې د نمبر د ټریس سي ودی کاته سي د لوکیشن دی وکته سي خو تاڼې ولوای چې کله یو جای کله بل جای د دې علاقې چې په موقع نشته خو دالته چې کوم دای پاتې کیږي د سهولتکار چې کوم دی دالته د یو سکه تره د میرب ګل نه میفي کوټ که سکندر چې کور د میرب ګل ماجر او یې نه بعد د ماما ګاندي حلیم عالم دا یو حکیم دا یو انیف ته دا د ده ماما ګاندي نورنګ چې ډډې مړی په هایي نو زه نورنګ پولیس ته دا وایم ضلع لکې مروت پولیس ته دا وایم آی جی پی صاحب ته دا وایم چې دا دلته سهولت ورکوي آ نمبر ما سره موجود دی ما تا نه نورنګ ایس ایس او صاحب په نوټس چې راوستله دا خبره چې د نمبر ټریس کې سړی مفت دمکیا نه راکوي ما بچو ته دمکیا نه ورکوي ما سخرانې ته دمکیا نه ورکوي چې مزید منور زه قتل کوم لا ما سره جوړه زور په زبردستی باندې وکړو ټیکس لا کنه یو یې ما بچی یتیمان کړه پنځه بال بچی مې یتیمان کړل هغه به وجود زه خورو زار کړ نو تکلیف راکړه هغه به وجود مسجد دای جوړه په زور زبردستی نه غواړي آ نمبر ایس ایچ او صاحب په نوټس شمار اوست دي تا نه نورنګ چې دا نمبر ټریس کوي یو مختلف نمبر نه چې کوم نه دای دمکیا نه کوي مزید خبره بی بی زینب دما بچی دا ډاکټر فرمان الله ارمانی دا به مزید خبره ته وکي الرحمن الرحیم د کوم وکیا چې سلی وا د مش په کور شي دا داسې خبره وا چې مش خور ناسته و ما نه مش خور مې د شکیل ناز مرور ناسته ولا مش کرا دا دوه کالو رسې بیمار ولله بیا دا اکشې مې وتره غیدا دا درې ورځې مخ چې وتره غیدا دوه کالو رسې ناسته و بیمار و بیا دا درې ورځې مخ چې وتره غی چې ما سره لاړه سا کور ته لاړه سا دیو ته ویل چې څنګه چې ته سره زه بیمار یم چې کله شاسه بیا بل لاړه سا د خبر نو مل بیا دوه مورسته بیا پسې را غیدا خپل بچیان یو ډول تل بس چې تنه چیر سره خپل بچیان ون خپل کور ته د خپل بچیان یو ډل تر برو کرا لیم مجر کرا د پیتاوی کلی چې وسیږي بیا د امی مرګ مې چې کله یو ورځ پاتې سلا به زه پسې واره ما بچیان نه راوړل مشپین ټیم به دای مزدیګر بیا پسې راغی چې کما بچیان د سبا ملته یو نه وړل زب تا دم کې نه رکولې چې زب تاسو مړ کو تاسو باندې بزدا سه او کدا سه به او کدا چې ما سره شزن درو مې خپل بچیان نو به مشکل بچیان ورکول نو امی مینو ورکول به دای سبا ملته بیا وخت راغی منجو ټیم باندې چې کله بیا راغی به دو امی ته مې وویل چې ما سره دی لاړه سي پھر ګل مجار چې کله کور ته بیا راغی دا مزدیګر ټیم وو ویل چې سبا ته دې ما خپل بچیان رسولي کني زه به تامړه کله مور به دې مړه کړي کومه یو تاسو خاص لزما غي ومړو دا سبا مل ته بیا راغی بچیان لا و دو ته یو کله مې په خپل او ته تیار کړل بیا مې امی چې ملستل منځ په سي دایو ته لګیاو د چې ما سره دی دا لاړه سي خور مې تل زنه جو سره مې تل چې نه بجې سره چې کله شاسي بیا دې سره درومې دا د غشت موبایل ونی وای دا فرمان ما بونه می خسته وی چې شاه سعید او کې دا موبایل کټ کړه بیا دا ما می ته ویل چې اوس خو ماته سخري اجازه تر کړه دا اوس پس ته مړو دا کته ما سره لا دا پرو غل جلا ز ته مړو دا امی می وتل چې بس تا ته د سخري اجازه در کړه عزت ته لور نه در کوم لور می بیمار دا میړه خدمت نه دا د کمرې نه بار وته د درې ورو ته ویل چې رکوي کنه ما سره ختم سل نه را دا ټک درې ورو ته کوم نو ویل چې نه نه در کوم دا بیمار دا د کمرې نه بار ووته ته پنځه یې سیټ کړل بیا ګټ سسی په مفت سي کمرې بلو ټو چې دوه مانه وتاي نسی تم به تو درې دم لای ورواړل امي تمې ته پنځه ونی ولې امي کټ نو تم خ مخ پروت و یو ډز یو وستل دوه م دز بیا و وستل به مو شول چې کوي ډز نه په خپل نره مو ته کولی کو تو ویل چې
تو پنچه په لرګړه کړو ته لدرې کدا غ خبرې نه دی بیا مې مې دوه ډز او است لدرې مې دسته په مې نور چم لستلم په ما تو پنچه درې دل مشټول خو دې ورو باندې نیولې واخو بدون تو پنچه درې دل و ډز نه نور کول نورا چې کله ما مې وکتل مې نه ما بستر دالې کله مې ما ته دا جو کو چې لاړه سره پورت کو کا بس بسی خصا فورانو نو خاتله سی خلتر برسلله بیا چې څه کله راپورت ته لاړل نو بیا ما هغه خبر په دماغو چې وا چې د ویلا چې ما تسخري اجازت راکړه ده بیا زه په ځان نه پوښتلې بیا ما چې په دغه باندې راپورت کوم ما په پلار راپورت سره وکړه خو زه ابو چې ابو کله موږ ابو ولمبر په وکړه ته لاړم بر باندې لل دا او ابو ملکا بل دوم کور چې ودا اسپیتال ته یې تیاری کړې وای چې شنو نو خبر اسپیتال ته راته چې موږ په لارې چې پولیس مختوره غایدا او زه ابو نه مفي وانه چې ختمه ده تکلیف ورکړه ابو مې بګناو ده موږ په خپله پوسې تللي یو چې کله د 11-12 دین پچې تېرې کړلې موږ خپله دایر خلاص کړه یک نه زه دا مفي وړم ده او اصلي مجرم مو خیرګل مچار ده سپینې سږې چې کور ده پړه چینار چې یو ورورې بچشنه مې شي یو غني دغه ورور ده یو یو وراره ده زنه ابراهیم نامې ده دلته یې دي تربورو نامه مګانې دي دغو پناه ورکوي دغو کره هم اوسېږي ده میرفګل مچار ده ماما ده مشر ماما یک زمن دي یو برام ده شبیب دای زمن دی یو حنیف ته دای ماما دا علیم مجار دای ماما دا ککی روڈ چه دا داری مڑی کرچای دا حکیم ماما دا دوگو لکا پناور کئی دا او دای چه چا سرا غصی ونی وایسی دا آخا با ایگه تا با هنسا زاو سرا ملاو که جی چه دای چه تایی دا او مشت دا انصاف ملاو سی چه مشت را دور ظلم والی وست پو کومی وجه وست دا دای دې پنسي تختې ته دای دې پنسي ته ورسې حکومت ته موږ درخواسته دای دلته شوري شو موږ ته دمکیانې راکوي چې موږ سره جوړه وکړو که جوړه مو نهسره وکړو لا زه به لا تا وروره غوا که دا چې ما ته کوم یو سیخ زه واپس یا غوا که دا به زه تاسې مړه که دا چې زه به بل کس مړه وم چې ما سره جوړه نه کوه دا زه به دوره تبعي جوړه وم جوړه وم چې ما سره مو جوړه نه یې کړې یو یې بېګنا موږ مور کتل کړله دای نوره موږ ته دمکیانې راکوي شکیل نمبر ته دمکیانې شکیل نمبر ته دمکیانې ورکوي ما ورور د ما نه کم و جی پیک نمبر ته دمکیانې ورکوي ما ته به یې دمکیانې راکولې خو بې ما زوړ نمبر بند کړ اوس مې نوی اعلان وشته ورسره مسجان کوي ده که درواخلي نمبر دې وکتل سي ده موږ سره ریکارډینګونه شته دي چې دای په ریکارډینګونه موږ ونه کړي دي چې دای موږ ته دمکیانې راکوي ده که موږ لورنګ تڼې ته خوړو کاغذ وړو وایي چې تاسې نن لورنګ تڼې ته کاغذ یو وایي موږ ته پته ولګېدله موږ ته لورنګ تڼې نه اطلاع ملاوسله حکومت هم سره ملاو ده ته اطلاع چوک ورکوي.